السلام علیکم د کمال خان د بند جوړیدل ز ټول ورونو خوندو ته مبارکي وایم او دا واقعا د څه خوش خبريان چې ووري سړی ډیر زف خوشاله شي او ان شاء الله زه په دې امید ما چې دا زمونږ اخري خوش خبري نه وي بلکې هم دا خوش خبريان موږ نور ډیر زیات وورو په شمول د کله ګوش بند چې ډیر محدود پیسو باندې جوړیدلی شي او ډیرو خلک د اوبو نه د برق نه فایده اخیستی شي دا مه هیروئ چې دنیا یو ډیر بل طرف ته روانه ده چې هغه طرف د انټرنیټ د برق او د انرژي دی که چیرته موږ وکولی شو چې افغانستان کې خپل اوبه محفوظ کړو همچنان د جملې نه برق واخلو خپل ورونو خویندو د انټرنیټ لاسرسی ورکړو نو زه مطمئن یم چې ډیر تغیرات به راشي زموږ د ملک اوبه باید بل چاته هیڅکله مفت لاړ نه شي سنګاپور تقریبا 6 سنټه ورکوي په هر ګیلن اوبو باندې په 1922 کې دوی دا کوم قرارداد چې وکړو دا نوې سروې چې کوم وایي چې 101 ملکونو کې شوې ده چې اوبو قیمتونه ورځ په ورځ زیاتیږي لیکن متاسفانه زموږ د ملک نه همسایګانو ته مفت اوبه روانې دي دوی باید موږ ته پیسې راکړي که پیسې نه ورکړي موږ د خپل اوبو په کنټرول کې کوو که چیرته دوی موږ ته پیسې راکړي مطمئن شي چې زموږ ډیر داخلي مشکلات به حل شي ځکه کافي اوبه زموږ روانې دي دا باید موږ هیر نه کړو چې همیشه د پاره د عمل جوړول د پاره باید موږ بیرونه IMF قرض همداسې نور خلته لاسونه نیسو باید موږ تلاش وکړو چې په دې ملک کې داخلي څه امکانات لرو چې هغه استفاده کړو مثلا موږ اوبه لرو موږ الحمدلله غر لرو یو ډیر ښه جغرافیایي موقعیت لرو موږ زمرود لرو معدنونه لرو په دې باندې باید توجه ورکړي د افغانستان چې د بل مل نه برق اخلي هغه دې معنا ده چې زه د سیند غاړه کې ولاړم او تیموم کوم د شرم خبره ده نو الحمدلله زه ټول ورونو خویندو ته د افغانستان په داخل کې او بیرون کې د زړه د کومینا مبارکي ویم بلکې ستا خسرخیل ته مبارکي ویم الله هم خوشاله او آباد لرم داسې او دعا کوم چې دا زموږ اخیری خوشخبری نه وي چې موږ وورو واقعا داسې خوشخبری سره چې ووري توقع پیدا کیږي تمه پیدا کیږي د خپل امت ته انشاءالله خپل ملته نو واقعا زه ډېر خوشحاله یم او زه غواړم ستا خوشحالي په کمنټ کې ووروم چې تر څو پر نور خلک مولولي او ستا په خوشحالي باندې موږ هم خوشحال شو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته